بسم الله الرحمن الرحیم. په نن لیکچر کې موږ د ډیټابیس سنیپ شاټ په هکله زده کړه وکړو. دوستانو کله چې په 2015 کال کې SQL سرور ریلیز شو، هغې سره یو ځای ډیټابیس سنیپ شاټ هم ګټې اخیستنې ته وړاندې شو. ډیټابیس سنیپ شاټ خپلو مشتریانو ته یوازې د لوستلو وړتیا ورکوي، یعنې د کوم ډیټابیس څخه چې کله ډیټابیس سنیپ شاټ واخیستل شي هغه یوازې بیا د لوستلو وړتیا لري، یعنی ریډ اونلی کاپي وي دا د یو ډیټابیس. د ډیټابیس سنیپ شاټ څخه موږ بیک اپ نشو اخیستلی. کله چې موږ د سنیپ شاټ څخه بیک اپ نشو اخیستلی د دې مطلب دا هغه ده چې هغه موږ ریسټور کولی هم نشو او د SQL سرور څخه یې ډیټیچ یا جلا کولی هم نشو. د ډیټابیس سنیپ شاټ یوازینۍ لار چې ده هغه TSQL کمانډ ده، یعنی د ګرافیکلی موږ نشو کولی چې د یو ډیټابیس څخه ډیټابیس سنیپ شاټ یا DS واخلو. کله چې موږ د یو ډیټابیس څخه سنیپ شاټ واخلو، د سنیپ شاټ څخه وروسته موږ هغه سورس ډیټابیس نشو کولی چې ډیلیټ کړو. که چیرې موږ وغواړو چې هغه سورس ډیټابیس ډیلیټ کړو، لومړی باید دغه سنیپ شاټ چې ده دا ډراپ کړو. اتم نقطه څه وایي؟ یعنی موږ نشو کولی چې د سیسټم ډیټابیسز څخه هم سنیپ شاټ واخلو، ځکه چې اړتیا نه لیدل کېږي. نو د دې په خاطر د سیسټم ډیټابیسونه چې دي هغه د ډیټابیس سنیپ شاټ وړتیا هم نه لري. مخکې مو ویل چې کله موږ ډیټابیس سنیپ شاټ واخلو هغه یوازې د لوستلو وړتیا لري، یعنی هغه څخه موږ ډیټا یوازې سلیکټ کولی شو، په هغې کې موږ بیا هیڅ تغیرات نشو راوستلی. نو د هغې په خاطر په هغې کې موږ بیا انډیکسز هم نشو جوړولی. ډیټابیس سنیپ شاټ کې یو یوزر یوازې هغه رایټس لري کوم چې په سورس ډیټابیس کې درلودل. که چیرې په سورس ډیټابیس کې یو یوزر د دې وړتیا درلوده چې هغه د ډیټابیس څخه ډیټا ولولي یعنی سلیکټ دې کړي، هغه په اتوماتیک ډول بیا په سنیپ شاټ کې هم همدغه وړتیا لري. که چیرې هغه دغه وړتیا ونه لري موږ نشو کولی چې په سنیپ شاټ کې ورته دغه وړتیا ورکړو. که چیرې ضرورت وي چې هغه د سنیپ شاټ کې ډیټا ولولي، لومړی باید په اړوند ډیټابیس کې هغه د لوستلو پرمیشن ترلاسه کړي، هغې څخه وروسته باید یو بل سنیپ شاټ واخیستل شي تر څو په هغه سنیپ شاټ کې هغه د لوستلو وړتیا ترلاسه کړي. کله چې په سورس ډیټابیس کې تغییرات راځي، یعنی هغه کې یو څه شی اپډیټ کیږي ډیلیټ کیږي، هغه په سنیپ شاټ کې نه تطبیق کیږي یا نه عملي کیږي، یعنی سنیپ شاټ د هغه تغییراتو څخه خبر نه ترلاسه کوي. کله چې موږ د یو ډیټابیس څخه سنیپ شاټ واخیستو او دغه سنیپ شاټ موجود وي، تر هغې پورې چې دغه سنیپ شاټ بیا موجود وي موږ نشو کولی چې د ډیټابیسز په فایلونو کې کمښت یا زیاتوالی راولو. که چیرې څوک وغواړي چې د یو ډیټابیس څخه سنیپ شاټ واخلي، هغه باید د اړوند ډیټابیس کې د DB اونر رول چې کوم د دغه غړیتوب هم ولري او د دې وړتیا په SQL سرور کې هم ولري چې هغه د یو ډیټابیس جوړ کړی شي. که چیرې دغه دواړه وړتیاوې ونه لري هغه نشي کولی چې د یو ډیټابیس څخه سنیپ شاټ واخلي. موږ کولی شو چې یو ډیټابیس څخه د یو څخه زیات سنیپ شاټ وخت نه وخت واخلو. که موږ چیرې اړتیا ولیدله موږ کولی شو چې د یو ډیټابیس څخه د یو څخه زیات سنیپ شاټونه واخلو او پوینټ ان ټایم ریکوري څومره چې امکان ولري هغه موږ عملي کړو او هغه همغه امکان ترلاسه کړو. ډیټابیس سنیپ شاټ چې کوم ده هغه مستقیما په سورس ډیټابیس باندې تکیه کوي. که چیرې سورس ډیټابیس یعنی اړوند ډیټابیس کرپټ شي او له منځه لاړه شي، نو سنیپ شاټ هم له منځه ځي او د کار څخه لویږي. دوستانو دا اوس موږ د نن ورځې لیکچر تر بل لیکچر پورې مو په لوی چښتن سپارم. الله مو مل شه.